نن موضوع دا خوف خدا یرا دا اللہ رب العزت چه انسان پزړه کی وی دا هغه د ایمان تقوا ته رسیږي دا بیا هر یو عمل یری د الله د وجه نه کوي او زړه کې تقوی نبی علیہ الصلوۃ والسلام نا یو صحابی تپوس وکا من اکرم الناس اے دا اللہ پیغمبر افضل په خلقو کې کم یو انسان دے عزتمند په خلقو کې کم یو انسان دے نبی علیہ الصلوۃ والسلام وتو فرمایل اتقاهم للہ اغا سوق دے چې د الله نه یریږي د پزړه کې د الله رب العزت یرا په حقیقت کې پرته نو دغه سي سړی دا په خلقو کې افضل ترین انسان دے و اللہ رب العزت فرمائی فَلْيَضْحَكُوا قَلِيلًا وَلْيَبْكُوا كَثِيرًا اللہ فرمائی لغن دے با اخان دے پا دنیا کی لغن دے خاندادا زما په حکمونو خو زندگی نه تیرے زندگی دی خپلا د خپل نفس منلی دا نو الله فرمای فلیضحکوا قلیلا لغون دی او خاندا دا دنیا دا لگ سکه دا او بیا فرمای ولیبکوا کثیرا غوره بیا به ډیر اجاړي اغا دا جرازے اغا گورے بیا نہ ختمی دون کہہ دے او دا سے زیدے چی دا بیا پا جرا باندی نہ ختمی گی کہ ٹول عمر ٹول زندگی اللہ دی مونگو تاسو بچ کی بیا پا اغا جہنم کے دا کافرو چی بیا با دا کلم ان خاندی دا زندگی د بدن سره لازم ده او دغه جړه د وجود سره لازم ده دا به ټول عمر بیا جاړي خو لیکن دغه جړه فایده نه کوي دغه یاره دغه جړه دا صرف الله رب العزت زما استانه په دې دنیا کې غواړي چې ای زما بنده شپېته اویا زیاد نہ زیاد 110-120 سال بدی عمر چی نو زما بندہ پا دغا لگ ساعت کی ما تا لگا جڑا اوکا ما تا لگا زمان یر پسر کرا والا اغا نہ ختمی دون کیسے خالد نن مونگا حقیقی رب پریخ ہے دے اغا رب چی زمونگا استاد سونا پا معمولی عمل باندې خوشحالی کی اغا مونگنن پریخ ہے دا دنیا دا مفادو دا پارا مونگا پریخ ہے یو سڑے زمان خپشی زب اغا پا خلاقوم خوش پا و رزبم دغا سوچونا کوم چه و پلان کیا تب مانا کلا خوشحالی گی کالونا تیری گی خو لیکن اغا سڑے مانا نخوشحالی گی واحد اللہ رب العزت دا سی زما استا یو رب دے چی اغتا صرف یو سیکنڈ راو گرزا او تو یا اللہ زما توبہ اگر ټول گناہونا د شلو د دیرشو د پنځوسو د شپېتو کالو
گناہونا صرف پا یو لفظ باندے معاف کئی او آیا یا اللہ زما توبہ خو لیکن اگا چی دا چانا یرا پکاروا اگا چی چاہتا جڑا پکاروا نن اگا یرا مونگا پا مخلوق کی لٹو نن اگا جڑا نن مونگ پا مخلوق کی لٹو او دغا دوارا صفتنا صرف دا اللہ دا پارا پکار دی یرا او جڑا دا انسان جنت تبوزی حدیث شریف کے راضی مفہوم مبارک دا سے دے وی یو کس دا اللہ دا یرین اجاڑی او دا دسترگین صورت دمرا اخ کراوزی چه دا دسترگی بانا پیلوند شی یو ویختا پیلوند شی دغا یو سترگی اغا ویختا با دا قیامت پاورز دا اللہ رب العزت پا دربار کی پیش کی گی چی یا اللہ دغا انسان ستا دا یرینا یا اللہ جڑلیو او زو اختب گواہی کم چی یا اللہ زپیلون شوی اوما یا اللہ دا دی سڑی مغفرتو کا وی اللہ رب العزت با دا دی زما استا دیوی سترگی یو ویختا دا شفاعت با اللہ قبول کیو انسان با جنت تبول خدا کا یو وخ کا دا گورے پدی دنیا کی پکاری گی دا پس دا مرگنا دا نہ پکاری گی نبی علیہ السلام فرمائی مفہوم مبارک دا سے دے وے تاسو اللہ تا اجاڑائی کا جڑا نہ درزی سکا دا غیر اختیاری دا اختیار دا انسان کے نہ دا نبی علیہ السلام بیا فرمائی وے تاسو دا جڑا اگا شکل اختیار کئی وے زکا وے قیامت را روان دے پا جہنم کے بخلق بیا دمرا اجاڑی چے دستر گنا اوخ کی روانی شی اوخ کی بختم شی بیا با وین روان شی وین با اوخ کی بیوزے شی نبی علیہ السلام فرمائی وے دمرا با اجاڑی چی دا وین او دا اوخ کو دا وجنا که دا بیوزے کی پری خودلے شی دا با دمرا اوخ کی وین او بائی چی یو کشتی با پدی کی روان شو با پکی مزل شروع یو لوی نهر با دی جوڑ شی خو لیکن دغا اوخ کا او دغا یرا دا قیامت پورز بیا پکار نرازی نن مونگ او تاسو تا اللہ رب العزت دا لغن دے وقت را کرے صرف دا دے دا پارا چے بندہ زمان یرا پیدا کا پزڑکی زمان بندہ یواز چر تکینا پکور کی کینا دعاو غاڑا دو رکات نفلو کماتا لگے دا دی خپل استرگونا اوخ کتوئے کا خداغا اوخ کا نن زمون او استاسو پا غیرو کی توئے گی بلال رحمہ اللہ فرمائی وی ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ با فرمایل وی زچ کل دا حساب او کتاب وڑان دے ادرے گم او پیش کرے شم وی ماس کلورا اس یرا نشتا لوئی صحابی دے ماس کا اس یرا نشتا صرف دمرا یرا دارا سرا وی زچ دا اللہ پا دربار کے ادرے گم واللہ ما تا او فرمائی اے زما بندہ تالا خما علم در کرے ہو تالا ما دا قرآن و دا حدیث پوہ در کرے ہوا اے زما بندہ پا تحقیق سرا تا پا دیکھ پل علم او پا دیکھ پل دا قرآن و حدیث باندی سمرا عمل کرے ہو ویدا ما تا دیر زیادہ یر دا چی مانا چلی دا تبوسونش صحابہ بجارل مونگنن گویو ویجی زم پیو حج باندی زان جنت تبوزم جی پیو عمرہ با وکم
ټول ګناهونو نه به صفا شم. یاره جی سار مونځ مې د جمع سره کړی دی، یاره جمعې مبارکه ورځ وه زما ټول ګناهونه معاف شو. گناهونه دې معاف شو ورورا. کم گناهونه؟ حقوق الله دې معاف شو، حقوق العباد دې نه معاف کیږي. حقوق العباد دا داسې حق دی چې په کعبه کې دننه منځونه وکړه، حجونه وکړه، خو چې پردی حق در باندې وي دا نه په حجونو معاف کیږي. زما دې په الله قسم وي نه په منځونو معاف کیږي، نه په روجو معاف کیږي، نه په عمرو معاف کیږي، او نه ستا ټول عمر په الله ته په سجده پرېوځم نه معاف کیږي. نن معاشره کې بګار ځکه دی، زړه کې ذره ځکه د الله یره نشته چې نن ما پردی حق وخوړم، نن ما رشوت او سود واخیسته، نن ما د پلانکي نه هغه غوښه راوشلوله، هغه غوښه مې ترې داسې وشلوه، رشوت مې ترې واخیسته، او بیا ته وایي زه به په حج باندې، زه به په مونځ باندې، زه به په روژه باندې دا معاف کړم. وروره غلط فهمۍ کې پروت یې، دغه حق نه معاف کړي. نن مسلمان د الله نه یره کله چې تا ته د الله حکم دی چې ای زما بنده رشوت ماله، او ستا په زړه کې یره راله چې زه رشوت نه علمه، ما ته الله ویلي وانلې، پوه شه چې ستا په زړه کې یره شته، ته د الله نه یریږي. کله سود معامله راشي او ته په سود باندې ولاړ یې، ستا پیسې دي او په سود دې چاله ورکړي، په بینک کې دې ایښودي، د بانډونو په شکل کې لمبرې ګورې، او ستا په زړه کې یاره راله چې یا الله ما ته خو پته نه وه چې دا بانډونه سود دی، او تا بانډونه لرې کړه، او یا هغه لمبرو پارچه دې پرېښوده، بانډونه دې کور کې کېښو. پوه شه چې زما په زړه کې د الله یره شته. او که چېرې په داسې خبرو باندې زما او ستا په زړه کې یره د الله نه راځي، پوه شه چې زما په زړه کې اوسه پورې یره نشته. او دا یاد وساتو چې د چا په زړه کې یره وه دا به یوازې الله د یرې نه جاړي، دا به ناست وي، قرآن به یې نه وي ویلی، ذکر اذکار به کوي، د ده سترګو نه به اوښکې روانې. او دغه خصوصیت دا په صحابهو کې موجود و. قرآن به یې ویلی، لوستل به یې او جړل به یې. حسن رحمه الله فرمای وی عمر رضی الله تعالی عنہ به قرآن لوسته، کله کله به چې په یو آیات باندې راغی د الله د یرې نه به یې دومره وجړل چې هغه جړا به یې ونښتله، هیچکي به پرې راله، تلاوت به یې نه شو کولی، یو آیات به یې نه شو ویلی، به جړل به یې، او هغه آیات کې به نښتو و جړل به یې، دا د الله د یرې د وجې نه. او فرمایي وی بیا به راپرېوته په ځای باندې، صحابه به اوچت کړه، کور ته به یې ویوړل، او وی صحابه هغې ته به چې پته نه وه، هغې به د لرې لرې نه راله، د عمر رضی الله تعالی عنہ تپوس ته، او تپوس به یې کو چې پرون راپرېوتی بیمار شوی دی، حالن کې وي چې عمر رضی الله تعالی عنہ به بیمار نه و، د الله د یرې نه به یې دومره وجړل چې کور ته به یې داسې اوچت کړه، یو به یې وړه. مونږ ګټمالو ته ولې نه چاړو، مونږ ډور سوڼي ته ولې نه جاړو، مونږ ټپو ته ولې نه جاړو. او بیا وایو د الله قهر باندې ورېږي، نو د الله قهر په هغه قوم باندې ډېر ظلم مسلط کیږي، کم قوم کې چې دمامې وي، کم قوم کې چې تورسرې په بازارونو کې هم داسې ګرځي لوپټې نه وي، دغه د زنا غاډې کلاویږي. علامه ابن جوزی رحمه الله لیکلي وی په کم قوم کې چې کله دغه زنا عام شي،
وې داسې قوم دې د قصالۍ انتظار کوي په داسې قوم باندې به الله قصالي راولي نن زمونږ په ملک کې وګوره پاکستان په لویه سطح باندې د ده سرچینې موجود دي د پاکستان سره د غنمو کمی نشته نن دا دواړه شیونه په دې ځای کې کم دي نن دا دواړه شیونه د بار ملکونو نه خلک راغواړي وجه صرف دا ده چې نن دغه ګناه هم ده او د دې لویه ګناه څه ده په کم کور کې په کمو ودونو کې په کمو پروګرامونو کې چې کله ډمخانې شروع شي په داسې قومونو کې زناګانې عام شي زړه کې یره نه وي زړه کې یره هله راځي چې کله ما ته د الله حکم وشي او زه هغه شی پرېږدم او ما پرې کړم چې زه دا نه کوم زه الله منې کړی او بالفرض که ګناه وشي نو بیا د الله نه توبه وباسي چې یا الله زما توبه ده دا ګناه رانه شوې بیا به نه کوم خو نن ګناه دوه قسمه ده یو ګناه باطني پټه ده او یو ګناه ښکاره ده کومه ګناه چې مونږ ظاهري کوو او خلقو ته یې ښایو د داسې ګناه نه انسان توبه بیا نه وباسي دله دا ښه ښکاري الا ماشاءالله بعضې نیکان خلک وي توبه ترې وباسي نو نن په زړه کې زما د الله باندې قسم وي که چرې زما ستا په زړه کې د ماشي د وسر عمره یره راله مونږ به ډېرو ګناهونو نه الله بچ کړي او خاص کر د پردي حق نه تا دوه شپې ډمامې وګډولې تا دا خلک د خوب نه وویست دا د پردی حق وخوړو تا دغه خوب حرام که دا هم پردی حق دی او نور حقونه خو پرېږده چې موږ کمې دوکې کړو عامر رحمه الله فرمای مصنف ابن ابی شیبہ کے دا روایت موجود تھے فرمائی وہ سلیمان علیہ السلام پٹھول دنیا باندې بادشاہت کړی دی د میګینه والے تر آتی پورې په دې ټولو مخلوقاتو باندې دغه بادشاہتو مرغانو زناورو میانو ټولو به ورسره خبرې کوو په هغې بادشاهتو عامر رحمه الله فرمایي وی دومره لوی بادشاهت سره سلیمان علیه السلام دومره د الله نه یریده چې په ټول عمر کې د خپلې سترګې اسمان طرف ته نه دي اوچتې کړي د الله د هیبت د وجې نه د الله د یرې د وجې نه نن خو چې ماته یو د 2 روپو ګاډی میلاو شي او زه ترې راکوشم ته اول زما پنسو ته ګوره زما پنسې به په کم ځي بیا ته زما لباس ته ګوره چې زما لباس آیا د سنت عمل دی او که نه دی او بیا د هغه تګ وګوره تا چې په کم غرورو تکبر کې روان وي سترګې په سړک باندې په لاره نه لګي د ده سترګې اوچتې وي غریب سړی که پې سلام زما او ستا غوندې واچوي ما او تا ته جواب نه راکوي دومره لوی تکبر والله فرمایي و ای زما بنده واذا مس الانسان ضر دعانا لجنبي قاعدا او قائما الله فرمایي چې کله مې ته بیمار کړې نو په ملاسته او په ناسته دې ما توازونه کول فلما کشفنا عنه ضره مر کأن لم يدعنا الى ضر مسا الله فرمایي ای زما بنده هغه تکلیف مې دنه لرې که د دې دپاره چې ما ته راشه زما نه ویرېږه وی ته خو په ځمکه داسې روان شوې ولا تمشي فی الارض مرحا په ځمکه باندې مست روان شوې گویا تاجو پرون ما ته چغه نه ووالې او انسان به ولې تکبر کوي انسانه خپل ځان ته خو وګوره که نه خلق من ماء دافق ای زما بنده هغه ګنده نطفې نه مې پیدا کړې
چې په سړی پورې ولګي سړی فوراً منډه وهي غسل کوي خپل ځان وینځي لاس خپل لاس په خپل اوبو پورې نه لګوي دومره ګنده نطفې نه ما او تا پیدا یو بیا هم تکبر کوم تکبر صرف د چا صادر دی د الله او چې د الله صادر دی بیا په دې وړو کې زړه کې چې پاو عمرم نه برابرېږي په دې کې ولې بیا تکبر پروت دی په دې کې یره د الله پکا او یره د الله چې راځي صرف په دوو شیونو قرآن او حدیث اجماع او قیاس دا د قرآن مطابق دي دا څلور اصول د شریعت استاد د سترګو نه د ټپو په وجې هغه اوښکې وبهیږي په خپل ایمان ویاړېږه بلکې پکار دا ده چې زما او ستا د زړه نه په قرآن او په حدیث د وجې نه او د الله د یرې د وجې نه زما او ستا د سترګو نه اوښکې وبهیږي په قرآن کې الله فرمایي په 83 پاره کې وی کله چې دی ثم تلین جلودهم وقلوبهم الى ذکر الله الله فرمایي چې کله زما کلام بیان شي دې زما آیاتونه واوري نو د دې سرمنې اړزېږي داسې گویا په وجود باندې لکه ویښته راوځي وی زما د کلام دومره طاقت دی نن د قرآن پرېښو دا وایي زما په ویښتو زما په وجود باندې یره او هغه ویښته چې راخیږي په ټپو سره راخیږي یاره جی د دوست نه مجبوره وم جی واده مې و جی دوست مجبوره کړم دوست راته وویل چې که ته ډبې مې په دې واده نه غږې په دې واده به زه په خپلو پیسو ډما مې وغږوم دا مونږ وایو که نه وایو دغه دوست ته دې ووایه چې که چېرې ته د الله کلام نه خبر وې ای دوسته تا به دا خبره د خولې نه نه ویستې او داسې دوست تا نه دی دا ستا د جهنمي ملګری دی په قرآن کې 19 پاره کې الله فرمایي وی دغه کافر به بیا د قیامت په ورځ وایي یا لیتنی اتخذت مع رسول سبیلا یا ویلتا آواز به وکړي های افسوس یا لیتنی اتخذت کاش چې ما نه وی نیولې دغه ملګری په دوستۍ سره د خو زه جهنم ته ګزار کړم نن زما او ستا جګرې دوست هغه دی چې زما او ستا په واده کې د الله حکم خلاف کارونه وکړي دا زما جګرې دوست دی وی افسوس دوستانه خو داسې خلکو سره وکړه چې د هغه په زړه کې د الله یره دوستانه د داسې خلکو سره وکړه چې د هغې د زړه نه او د سترګو نه اوښکې بهیږي د شپې تر 1 او 2 پورې هغه پروګرامونو ته ناست او که د الله کلام او که تبلیغ والا یو 10 منټه خبره کوي ټایم د سره نشته او سار به راپاسي یعنې چې زه خو د الله نه ډېر سخت یارېږم بېګا خو تر 2 پورې ډمخانې ته ناست څنګه یارېږي او دا واورئ یره اله راځي کله چې د الله کلام په زړه کې وي او الحمدلله داسې مسلمان به نه وي چې د هغه په زړه کې د الله کلام څه ناڅه نه وي پروت ابو عمران رحمه الله فرمایي وی ابن عمر رضی الله تعالی عنہ باندې رالم وی د شپې ټایم کې اور ته ناست دی ځان ګرموي وی ما چې ولید وی زه ورغلم وی ما چې ولیده عمر رضی الله تعالی عنہ نو وی زما سا دا اون ختله سا مې نشو اخیستی د هیبت او د یرې د وجې نه چې عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنہ د دې شپې او اور سره څه کوي وی اور ته یې داسې کته او چې وی فرمایل وی ابو عمران رحمه الله واورا زما د په الله قسم وي دا د دنیا اور دا د جهنم د اور نه پناه غواړي په زړه کې د الله یره او فرمایي وی دا خبره یې وکړه
او خپل سر مبارک لاندې کړو او دومره یې وژړل وی هغه سپوږمۍ چې په اسمان کې وه وی زما د پالا قسم وي هغه غیبه شوه سحر وخت داخل شو خو چې عبدالله بن عمر رضی الله تعالی عنه ته مې وکت مغسې ژړل 8 ګنټې 7 ګنټې به څوک وژاړي د صحابه و شانو نن خنزیران میټینګونه کوي وی دا بیل په اسمبلی کې نه منو چې د صحابه و چا ګستاخي وکړه وی 10 کاله قید به وي دا ټکې وباسئ د اسمبلی نه نو تا خو وی چې اسلامي جمهوریت پاکستان دی دا پاکستان اسلامي څه شو داسې په غیرتمندو قومونو کې مونږ اوسېږو وجه صرف دا ده چې د هغې میشن دا دی چې دغه صحابه دا بیل چې کم پاس شوی دا لرې کوي مونږ چې د کم صحابي بېعزتي کوو مونږ ته به اجازت دي هغه خنزیر په سویډن کې کم ملک دی په هغې کې د قرآن بې حرمتي کړې وه نن هغه مجاهد هغه ورغلی او په هغه ملک یې مردار کړی دی د دین قرباني چې کړې ده غریب سړي کړې ده دغه بله چې ناستي یو بچی وښایه چې کارساز میدان کې ولاړ وي د پاکستان په یو بونډرۍ کې شپرونه کړي وي چېرته په د امریکې یا د انډیا یا د بل خبیث مردار ملک د پاکستان باندې د ګولۍ غزارولو دپاره خپله سینه نیولې وي ټول عمر د دې قرآن خدمت عوامو کړی او زما او ستا غوندې غریبو خلکو کړی هغه کس مردار که او بیا یې هغه مجاهد ونیو مسلمان ټول غلي دي چې د قرآن بې حرمتي کوله نو ټولې دنیا شعر کو نن چې هغه مجاهد هغه لعنتي مردار که نن ټوله میډیا غلې ده یاره به الله راځي چې دا کلام په زړه کې پروت دی او دا کلام راځي زما د پالا قسم وي د قرآن بې حرمتي زما د پیغمبر علیه السلام بې حرمتي ځکه کیږي چې مونږ په خپله په دین نه یو روان او بیا م وایي مسلمان دشتتګر دی بیا م وایي مسلمان چې کم دی دا شر و فساد خوری یو مسلمان وښایه چې د یو عیسائی د یو یهودي د دې مشر بې حرمتي کړي وي ټول عمر یو مسلمان وښایه چې یو په کافر ملک باندې ډز کړی ټول عمر دې کافرو د مسلمانانو د قرآن بې حرمتي زمونږ د پیغمبر علیه السلام بې حرمتي په مونږ باندې په مسلمانانو همدې ډزې کوي بیا هم دشتتګر مسلمان دی او دغه کافر ښه دي مونږ مسلمانانو ته ذهنونه جوړ کړي او چې دا دشتتګر دي مسلمان هم وایي دشتتګر ټول عمر دې خنزیرانو د اسلام خلاف همدغسې کوششونه کړي خو یاد وساتو په ملک کې په دنیا کې داسې خلق اوسم شته چې هغه د الله په مینه مست دي او د الله نه یریږي دغسې کس به انشاءالله په مخ د ځمکه نه پاتې کیږي چې هغه زموږ په دین کې د نبی علیه السلام یا د بل پیغمبر یا د قرآن او حدیث به حرمتي وشي او هغه د ژوندی وګرځي نه به ګرځي انشاءالله ولې د هغې په زړه کې د الله یره پرته ده او دغه یره ما او تا ته پکار چې موږ او تاسو یې راوړو نو د نن خبرې مقصد دا و چې د الله یره په زړه کې راځي په دې کلام سره او دویمه ده چې د پردي مال نه ځان بچ کړو د پردی مال چې ونه خورې پوه شه چې زما په زړه کې یره ده او چې ته پردي مال ته غلی او پردی مال خورې او بیا ته وایي په حج او په عمرې او په روژې او په مونځ به یې معاف کوم زما د الله باندې قسم وي چې ټول عمر دغسې وایه هېڅ دې نه معاف کېږي پردی حق بغیر د هغه چا نه نه معاف کېږي چې څو پورې ورغلی نه وي او دغه نه دې معافي نه وي غوښتي دا د حجونو دا د عمرو دا د روژو دا د مونځونو کار نه دی مونږ صرف دین څه ته وایو چې جومات په ګیټ راننوځو به دا دین دی او د جومات نه چې بر شو چې څه کوې کوه دا دین نه دی ولې مونږ او الله دې معاف کړي نعوذ بالله من ذلک مونږ صرف الله په جومات کې منو داسې ده که نه ده مړه ته لږ خو بهر وځه
د دکاندارانو ته لک ورشه د دقو د پراټونو ته لک ورشه ولې بار الله نشته ولې بار مونږ الله نه ویني او چې بیا مو وي او رامنډه په کې تکبیر وران نه پوت کیږي خدای دې کور وران ک تکبیر الله دې پوت شي پردې حق مخورا بغیر د تکبیر الله نم ستاموس کیږي ها پردې حق مخورا بیا د تکبیر الله پابند شه و چې ته پردې حق دې په خېټه کې پروت دی او تاسو تکبیر الله غم دی نو تکبیر الله پرې د مونږ دې نه کیږي تاسو تکبیر الله غم دی الله پاک دې مونږ او تاسو سید الله نه پزړه کې یره پیدا کی والله دومره توفیق دی الله مونږ ترا کی چې په دې خپل عمر کې د الله د یره نه کله کله وجړو او پردې حق نه خورو پردې حق دې نه ډیر خیال یو مسله هغه دا چې آیا د خطبه په ټیم کې چې د امام اوله خطبه وایي او دا لغوندې پکې کینی بیا دویمې خطبې ته پاسي د کینستو په ټیم کې دعا شته او کې نشته دا مسله یاد وساتو دغه ټیم کې دعا غوښتل او دغه ټیم کې دعا قبلېدل ډېر ښه وخت دی دا 2 3 4 5 سکندې خو په دې کې به لاس نه اوچتې بعضې خلک به ته ګورې لاس به اوچت لاس اوچتول پکې نشته په زړه کې په دې ژبه باندې چې د کمې دعاګانې ستا محتاجي و الله ته پیش کا شریعت مطابق دا الله نه وغواړه احسن الفتاوی لیکلي دي مفتی رشید احمد رحمه الله مفتی اعظم پاکستان پاتې شوی هغه لیکي وکلاس دی اوچت ک دا یو ناکار عمل دی نو دغه لاس به نه اوچت